ځان په خبره خبره پست هغې څټو کې غړوه جنکۍ په پرورورو د کمر ورغړوه هسې ولې غرته مه ورکوه بټ وې په پوسکو نه ګرمېږي ځان کدن وې د تیزونو څیز نه دی که ته پې پوخ پوه نه شوې زما نوم خپل بخت رحمان دی دوی درته څه وایي هغه وایي بختکه دا خو نوم غلط زه ورته هم جواب پوخ ورکوم که نه بیا ورته څه چې وایي بختکه زه یم بازار کې زل به نه کوو که نه رحمان دا به خلک ګوري که نه ډېر دا لاس وسره خیر کنزل به نه کوو که نه بختي رحمان لاله ګوره دا به ډېر خلک ګوري دا خو ټوله دنیا ګوري ستا خپل څه بینک بیلنس شته زما اکاونټ کې سره پیسې شته جمع کړي دي نو مخکې پکې زه په هلیکاپټر کې د ټولو نه مخکې یو هلیکاپټر و د منګورې د اډې نه پکې اوچت شي وو او پنجاب ته د زلفانې تر اوسه ته چې کونه په شنېده وړي که نه او زلپانې کته را خواره کړي په دې اوګو باندې او شنېده پې کوي هغې ته زلپانه ترور وایو دا راته چې عمر دی نن سبا څومره دی عمر عمر خو یار 18 سال په یو دغه کې په یو دغه کې 18 سال دي او په بل کې 15 دي او په بل دریم کې اوس دریم لمبر شنختي کاټ کې اوس 2 کال دي ته منه چې 2 کال او مطلب واده خو بکې کنه چې صحیح رشته راشي واده ته تیار زړه دېشته ارمان دېشته هغه غټ ارمان یار په لور باندې غټ ارمان خو کدا کا برابر ته پکې دي هغه چې ماته حکومت وصله په غړکړه په دې ډاک بازار کې شپک تن دی راغلی ورا پسی ای سی ڈی سی پیپسی کو لگا ڈا دو سرا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو وقار جانی ما د قرار ٹی وی سرا او دا وخت موجود یم د سوات خوازاخیل نبره شین بازار کی چې خلق ورته شن بازار وی او دا نوم چې کم دین نو ما د بختی رحمان صاحب د خلینا اوریدلو او دلته راغلی هم یم د بختی رحمان لالا سرا نو داغه سره به یو مزیدار او دلچسپه انټرویو کو خو تاسو بم خاطر نه درنه وي او زه بم نه خفه کیږم که داغه د خولې نه صدا سي خبره وزي چې مطلب هغه مونږ باندې ښه نه لګي نو په دغه به نه خفه کیږو نو راځئ بختی رحمان لاله سره ستاسو ملاقات کو راځئ السلام علیکم بختی رحمان لاله السلام علیکم قدرمنو دا هوټل دی چې دې کې بختی رحمان لاله کار کی او د درورم دی په خپل وطن کې یو روزګار شروع کړ دی او ښه خبره ده او بختی رحمان لاله یو داسې انسان دی چې د په وجه باندې موږ ډېر خاندو ځکه خپله چې کله زیات ټینشن کې منو د بختی رحمان لاله یو ویډیو خامخا ګورم دام په ده کې یو کمال له ده سره به نن خبرې کوو خو که دې داسې یو خبره نیمه در خولې نه وځي نه به تاسو خفه کیږئ او نه به زه خفه کیږم السلام علیکم بختی رحمان لاله څنګه وعلیکم السلام شکر الحمدلله مهربانه بادشاه دی د خدای پاک رحمتونه راباندې راوریږي د للمې په ګلونو بارانونه راوریږي جانانه په زړګي مې ستا یادونه راوریږي هېڅ هم نشته او بیا هم دومره خوشحاله او خلک بلا مالدار دي او بلا روزګارونه دي بینک بیلنس دي او بیا هم خفه دي او ته په دې سادګۍ کې هم خوشحاله یې له پاسه هغو بیا هم پکې داسې پکې دي چې په هغو باندې هر څه وروسکور دي خبرې خو به ډېرې کړو بختی رحمان لاله خوشحاله یو خوشحاله په دې وو چې سم د نیک عمله ښځې زامن یو داسې لغړنې چرګې زامن نه وي د وښې ملګري دا لغړنې چرګ څه ته وي دا تکیه کلام تا ایجاد کړی د خپل مانجه او داسې په طریقه هم نه پوهېږي اوس ته په خبره پوه شوې ابۍ د خدای د کلام او د حدیثو د منځه خبر ده هغه موږ ته پوره ښوونه ده هغه موږ ته زموږ نه خو ما سبق په بیمارۍ کې نیمګړی هر څه چلته پړته پاتې شو ته رانه څه خبرې او د خپل کلي امام چې مې تپوس نه د سیدو سینټر هسپتال ته راغلی دی وایي د دې ګور مړی راپاڅېدلی که ته مخبرې ته لاس نه سي پنجاب ته تللی وم رحمان بند پاتې شوی وم او په ملا کې مې اوبه شوې دا قصه خو ما بار بار اورېدلې که نه اوبه زما د ملا نه وخت کې د سیدو په سینټر هسپتال پروت وم الله دې خیر وکړي ګپ شپ په لګو دا راته چې عمر دی نن سبا څومره دی عمر عمر خو یار 18 سال په یو دغه کې په یو دغه کې 18 سال دي او په بل کې 15 دي او په بل دریم کې اوس دریم لمبر شنختي کاټ کې اوس 2 کال دي اوس تا عمر لکه 2 کال دي ته منه چې 2 کال او واده دې نه دی کړی واده دې نشته څنګه سه اراده دې نشته اراده وشته خو چې دې سه اراده وو برابر شي خو چې دې سه مونږ ته خدای پاک نیک عمل د ګوتو کوي نو بیا به ته مونږ مخ څنګه اړو
بیا انکار نه کوي خرج ته ملاوي نه نه کدي سي دیندار موږ ته ملاويږي زموږ د دیندار په خپل د دیندار خزي مغړيو د دیندار د دیندار خزي ارمان ته ډیر کې او د دیندار خزي په دی ارمان کوم اولي په دی ارمان کوم چې د خدای د دین د لارې کار خبري او سي د لوند تر کړو مولا چرګه کې تر دور چلو شي کنه دا غنه وي کور لري ور لري نه نه دا دغه شي نه مې خدای پاک په څنګه ساتي چې خزر دیندار نور اتلون کې نسل بم دیندار پری کړل کدا مسافر کړل لمغړی وکړلی څنګه بخت رحمان هلیکاپټر مونږ ته پسخی وی ته لکه دا جاز پستر غوندل هلیکاپټر کې تلی نو مخ کې پکې زپ هلیکاپټر کې ټولو نو مخ کې یو هلیکاپټر نو منګور دا ډې نه پکې اوچت شو او پنجاب ته صابونه خاورلا په درې نیم سو پټه کې مین کې دنه غریبتار پاتې شېما درې کاله مې د ګولې د غاڼې چوڑلولې ګولې مې چکای کړلې او دویم کړي ته په پلم دوه لاس وښتې دي نو ما چو دا پارم مې ساتل اغل را باندې راغلې د ټریکټر تریشل سره چې په کلندر نه ختمه ما نو ملک د مزه عبد الرحمن الیکشن امر روان دي سیاست کې کومه پارټي سپورټ کوي څوک ته وخت ها ارسو په جمعات اسلامي جمعات اسلامي له ها ها اوټ پاغل ورکو عمران خان لا عمران خان لا عمران خان هم دې یار دوست دی کله لګ دوه وټه به استعمال یو عمران خان لا ورکه یو پول او او خدای پاک مهرباني سره ته خواګه مرګری پکې زمنګ جو دې په نور باندې چلکو فیسبوک باندې چرته خپل ویډیو غانې ګوري ها او راځي بګي پټي باندې راځم کو امرګره یار دوست مې برا دا کلیوال مینه ده کیسټو کیسټو غلا ډیر ته پټي باندې لګي چې کله خپل ویډیو ګورو بیا خان دي ته خو نور فلمونه نه ګوري خو ستا فلم ده بګي چې کله خپل ویډیو ګورو بیا خان دي او کنه خان ده به خو چې بګي هغه شي بګي کوم شمامړي کیږي په ډېرډاک بازار کې نه خان ده مو پکې نه زستا د خلین سرټیک اکثره واوره مکنه د لوغړنی چرګې ځامن یا مطلب ډیر داسې تکې کلام دی زلفان اترو د زلفان اترو ست زلفان اترو خوشي اچ کنه په شنې دی وړي کنه او زلفان کتر بخوار کړی په دې وګو باندې او شنې دی پکې هغه ته زلفان اترو وایو او د لوند اترو دا کار نه کوي اغه خلک دا من ګرځي خاو خپ بولقه کې ګرځي خپ امن ګرځي خپ توله کې ګرځي خموشن کړي ګرځي اده دومره بډا چاکا ولا نه ور کوي دومره سپیټ ولا نه ور کوي دې بازار کې د سوک تنګي را تنګي کنه نه نه اوس پکې نیم دانې نیم پکې وشته اوس پکې مشته خوشته پکې د سیش یې پټ پنا دی اوس اغه چې ما ته حکومت وصله په غړکلا په دې ډاک بازار کې شپک تنه دي راغلی ور پسی ای سی ڈی سی پیپسی کو لگاړا دی وسره شپک تنه دي او دا را پسې ګړه دلته کې راوستو په ما پسې راوستو او بیا دې ته چاڅیل لیکنه او چیرې باندې اوس کو د زرتي احمد په هوټل کې پولیس تر سره سپورټ کوي سره بسکوټو ګرم ګیرو ته نه یک بختیر دا چې ستا ډیره خو خیدا ولي چې ګرم ګیرو ته نه یک نه ما شنه نه سور پسې وسره کا چې ډیره خو او چې ما غټ نه شه ته ما شه زنه کوم خشنه نه سور نشو کې کوم نه شک شنه نه سور راوسته شنه نه سور راوسته غو راوسته ام دې دغه دې سي دي سي لي اشنه نه سوار را باندې بس ولا ګول بیا را ته وصله د غړ نه اوس پړدا په دې ډاک بازار کې دې ماستر دې دکان نه کتر علامه او مې کده خزي میړه پکې زوکی جو دا را ته وای چې بخت رحمان الله ا حساب کتاب باندې پويږي کلکولیشن باندې پويږي ا دې سي دومره تعلیم زمونږه یاره دومره دومره بیت بیت تعلیم خزي زامن نه دومره دې بیت تعلیم خزي زامن نه دې سي متړه پتر کړو سي نه وس پین رکھو یا دنم خپل د بدرمنو خلک وی چې بخت رحمان الله په کالکولیشن په حساب نه پويږي که په دې حساب باندې دی پوښنه دا پیسې بیا بخت رحمان الله ورکو بخت رحمان الله سمره دي 1000 روپیه او دا وګوره دا زبزه بیا دا والا دا بیا ځان سره کا دا و 1000 بس 1000 بس ټول دا ځان سره کا دا ما وی کته چر تر جواب غلط کړی وی بیا مې دا نه کې بیا مې ځان سره جواب بش غلط کې هو به غلط دي چې په څمل یارا هلته کې به څلورګټي ته بندځي هر طرف ته یو سله د خیال کوا مخ کې زید یا دیره د خیال کوا ډیر تکړه خلک سیلاب د مرګي یوړل رانی ولې پر د خیال کوا او خیال کوا ګور هزار در نسوک نشي ګناه خپل در سره د خیال کوا نو دې خبره تم کته بر سوچ کوا نه دې ته خود ډیرو فکر نشته ډیر خو بکې لکه ترنګ کایوس او کنه شما بیلډینګ جوړل کو پلان کې په بیلډینګ کې دسته وځو خو نار پاتې شو مو وځو خو وګه پاتې شوم وز مخرو کس رحمان ندی هوټل کې خپل ورځ کار کې دی اړیکه نه ورور سره ناسمه ورور مې غوړی چھوٹا بجن
هغه به کله یو کله بګنه کنه چې وته ضرور دی کشر کشر دریم نمبر در پسې ده تاسو رونه سو یې رونه خويندې سو یې نو موږ پنځش پک ته نه یو پنځش پک رونه پنځش پک ته نه یو دا دوه شومانان دي او ډیر وړ دي هغه دې رو خويندې نوم کشران دي خويندې دې په منځ کې اواده چي او خويندې رونه سکار کوي رونه په کوم کته دی کته اوس په کته وتی دي د ورور به څه وي تاسو خپل سره بینک بیلنس تا زما بانک بیلنس ته ګورې اکاونټ کې زره پیسې شته جمع کړې دي او چې جمع کړې مې په دا غرړه چې مې چلول په دې بازار کې هغه د پلار په دا پلندرګې پلار په برابر شو او درنه دا چابین خپ راته باندې تر سره نشته په خوب کې رنه چابین وخ کې جرندې خپ او سال کول او کړلو په دې چې مې راټولې کړلې په دې ورېړه باندې چې ورېړه باندې خبر کو پانه و درېړه مې د ماما د قصد جوړه کړله چاغه په شل شي ورډو ما په لاس ور چاغه په لاس ورډو ما په پینځول اوس لکه څه نشته درس نه اوس دې سي اوس دې سي پرېمانه دې سي کوم غوسه په کوم خبره درځي بخت رحمان لاله ها غوسه په کوم خبره درځي ډېر غوسه په دې خبر راځي چې شن په خلکو اوس شن په خلکو کې ما باندې څوک په دا اورانه وازو کې زما نوم خپل بخت رحمان دی دوی درته هغه بختکا بختکا دا خو نوم غلط زو علم جواب پوخ ور کوم کنه بیا ورته اچوې بختکا بازار کې زل باندې کو کنه رحمان را بخله ګوري کنه ډیر خل خیر کنزل باندې کو کنه بخت رحمان لاله ګور دا ډیر خل ګور دا ټوله دنیا ګور او د جوړ خزي زوی خدا کار نه کوي دیندار خزي بچو ورانه نه وای خو صاحب کنزل سوګ نه خفه خکر نوم وای او خکر نوم مته وای بخت رحمان زما نوم دی او ته په غلط نوم وایلو باندې خفه کی نوم خفه کیږي باندې چې استاد سړی وران نوم وای دوران نه پیدا څه شو ا مومن مسلمان وای غده چې بل مومن مسلمان ته رضا پاتې شو دوران نه څه پیدا شو میسج دی ورک بیا و چې مومن مسلمان وای غده چې بل دوی مومن مسلمان ته رضا پاتې شو او چې دی هغه نقصان ورکی بیا خو دی مومن غته څه سہولت ورسوله او ته په هایا په عزت کې هغه نه واپس شو خبرناک خوندناک خبره واغی اسې د لغړنې چرګې زامن پکې مدي کنه او مطلب واده خو بکې کنه چې سیر اشتراک شي واده ته تیار زړه دې اشتار مان دشته ما غو غټ ارمان یار په لغړنې غټ ارمان خو کدا کا برابر ته پکې دي سي دې سي کې پکې نه کومه دار باندې چرته خدای پاک دا کار به برابر کوم خو ته هم لګ ځان سنجیده کې نه نه زما بس پنځګې دې کو بي به خدای پاک مهرباني سره او دې سي ودا دومره بربستې بم کور پتی دې خدای پاک مهرباني سره او فدرمنو مونږ وګورو د پښتون فطرت د پښتون نیچر خو اسه هم داسې دي کدي چې در جنگ په مورچه کې هم ناسینو دي بد خندا او د ټوک او ټقالو خبرې کوي او زمونږ په پښتنو کې ډیر زیات داسې مزاحي او کامیډین شته لکه بخت رحمان لال شو بډاګې شو فرمان کسکر شو دا داسې کامیډین دي چې دوی مطلب سو سټراګل سو زدکړه د دې لپاره پلیټ فارم باندې نه دی راغلی بس سوشل میډیا دا خلک راوچت کړی دي او د دوی دغه پروګرامونو نه دوی دغه خبرو نه دوی دغه ټوک او ټقالو نه مونږ خوان دخلو بخت رحمان لاله په دې ټک ټاک باندې نن سبا لکان او جنکه ډیر زیات فحاشي کې ډیر غلط ویډیو غانې کې غوي ته بس هغه ته خو یار چې لغړونو چرګونه دی خدای پاک دا غو دغه نشو تماشونه دی خدای پاک مونږ په څنګ وساتي چې څوک وي دا سیلور کړی دا پټ په ځان باندې ځان ته رمخې تکه او دا پټ کې په وګوره نه دغه لدړه ترونه دي خدای پاک مونږ په څنګ وساتي دب نه دي کول په کار دا نه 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 دغه دغه صفا کار کول دا اوس پاکه پاکه معامله په کار دا نو خدای دې دین په لار کې چې چرته پکې په مشغوله کی تاسو روزي لتلی او سی روزي لتلی چې خوږی خوږی پکې لکیږي خوندناک خبره به زمونږ غږی اچې سی لوند تر کورسی سره مرګره شو یا د لوند تر ته خو مرګره شو به غلط بیا وزن به وزن به بیا سین ته ورځي او وخت رمال نه چې سره د سی وکړه بهر ملک ویزه در لسو کې د دوبه یا سعودي نو زی بیا کنه او زو خو چې دی ورونه اجازه ته ورده د چوټا بایجان نه چوټا بایجان دستا کشر کشر ور مې رور مې ده رور رور ده کنه یار نور ده دین دی ورې دلی چې پیدا دی د مور هغه ته لوه چې رورا چې دینې پیدا د مور هغه ته مو چې رورا ځان په خبره خبره وا پس ته څټو کې غړوا جنکې په پرورورو د کمر ورغلا اسې ولې غرته مور کو بټوې په پوسکونه ګرمېږي ځان کدن وې د تیزونو چیز نه ده کته په پوخ پونه شوي
زبه پوهش ما مال خندا ذکر ازي بخت رحمان الله ستا پروگرام ز پخپل باندې هم انجوای کوم زکه ز ستا ګور غټ فین ام خا غټ مینوالم داس خلک چې زمونږ فین مینوالي خلک ز ستا مینوالي مخره کې بکتون کو تاسو تر نوم کې سوي نات پوي کس غزل ټپه ورته وي او چې ستا څنګه خو یا نو وای انګل انګل راځي مونږ پوره پوره لګ وای چې لګ مو خلکو ته بخبو لګ بک دنه بکین وي به د ازیر بازیر بک نوی سبا ورځ د اختر جامې مې نشتا او څو پزړ وسی زیننا په حاجزانو مور پلار مې دواړه نشتا بیا سری اما سوال دے دا اللہ پاشقاں